مالا مرچکی ما مزه سره نو نشم ته زما د خپې ما تکړو بس راځه را پسې راځه را پسې خدای تعالی کم بخت دا کم زه ته مروسه دا د سې زری چې دا دومره قیمته تینه خبره دا می په 15 کرو روپې دا لغون ته دغه شې د قیمتي کانی راخیږي دا په ګوتمی چې خلک جوړي دا خدای زبردست زری لګیای ته عثمان ماشوم ساده دا چې زمنګ په کلی کې مړی مړشي چې مړی مړشي نو بیا ته خلک دا کبي ما به چکم دې ته خلک تبي وي ښا دغه قیمتي کانی نشه ستا پسندا اسه سر په یی کړم پدې باندې ما 15 کرو روپیا بدلې ته ورکړې دا په لای نه نو بچ ورکړې دې بیا په خپل سنبالو وځې نه شمړ نه نو څنګه دې ته زماني کې کان دې کم مې ته مراو سو غو دا خو د سیل دې دې خو دې تعالی دې بخا ها دا د سیل دې چې دا اوس یو پش ناره کې روخ وي یو پړت ګیر مې کې بیا به ته زما نه نه کنه په څوکیدار به سړي شپې باندې کټه ته دا یو خاواله ګو دې مدیدار دې حضرت اعظم چکی ما مالګه دمه به وته کو خیر دې بیا به وره یو کان چاله ونه کې دې خو غورا پدې کې سره راخي دې پدې کې قیمتي راغې دا مړه او عام کان دې ګټا دا ګټا دا وسره دې ورز پستر کو کو نه ما چې سره نه پیژنه ما نه نو ته نو کار کو زما نه کې دار ته زستا نو کار ما خو خیر دون په زول او بدرنګ خبر ما کو چې ته اوس ماته وې دا سره دې دا سره دې سي دا وګوره پړقې دا خو ګور ظالما دا غوي سره لې ګوري پاغه خو خیران ماتل دې خر د خید په خوراک باندې سپیږي دا نه پته مخ کې چې ما مرچکی ما ما چې دا غر دې په دې نوکرا پری وځي سم مری خو کې دا را غورځي خو پر غور دا داسې بارانو چې څه لیټ سلډ یې مته کوشش وته هغه چې کلو چې بیا دا رو اواسي به صدا څنګه دغه نه نه مالوچ نه دي چې بس دا بر سره غورځي په ما ځا بس دا چې ما کوا مړی یو خستانه پارځه کې تنګ یو چپلته ولګه د قارغې او قرط ناره کې څنګه بچي اډو خنه مته ماته ګور نه ځان نه می ستار دې باندې ستار می غالي تا کولې دې ځان ګرو مې نه نه ځان کرے دا نه اتو هر څه چې د سي شوم چې چې تبه او برباد شوم په ډاکټرانو يم تبه یو شو الله ډاکټر لکم ډاکټر لته نه مړی یو لته له منو هغه 2000 پیسو او الله 500 روپو دا وای راکړه ها ضرورت یو علاج کوي ما کول کول بابا له بلال چی او هغه تر دې قوانی ته هغه کی به ولام به او جامي به بیا ته پرې دراځي با نه مړي ولی نه دې چې با خو شي کنا ما رو دل پکو پک الله دې ونه بقي بیا دې گزارا وښه وخت دا غې نارالي په پینځلسه مرته اکسیډنٹ کومړچه الله دې مړونه بخي مړي هغه به کومه څه کارونه کړو خو چرته پر دې کوسي به والي لو الله والي و دې تاسو شانتي نو هغه چې څو ټولې و او په د سیدن نه پورا راغلی واغه په دکلی د کال کو خدمت کول ټول کلی په پکای تک کا خدا به زوس دا خبر پری دا اوس کول کول بابا ته لا شم دا غین لاندې چینه دا هغه کول هم مو کپړې په کې پری دا ما آوا بس چې تاسو ته اوس پیریان هم کلاس ها خبرې بای او غرمه کې مگر داسې نه چې قرغان جره نه اوچته کی او کنه ګره به دې راټینګول نه شو مو چې ټول تا ګورا کله کله مال له کچا کروڑ کنه راولم بدلا خپيره بي اوس پور درالي وخزه ونه کړه او حکمونه دسه چاله ته به بي نظير وي وو کټنو چې نه بدل وو کم کړه دي چاله څنګه وکما تیرا له څنګه وکینو زید له څنګه درولم خشاک تا ته مزید له څنګه خچا کو نه راولا روپي مو پي ګټنه ده بل دي نه کم دي جو کو نه کی خرچا کو پکی خزا به سيدا خپيره بي زما کنه مالی دا بوټو خارا خونه ده دو میاشت او شوړی چې دا ځان ګرومه سم سیتار می ساس کړی ده ځان نه دادا چلو نه کومه ته ما ته ګوري نه چې په لار روانه مې منو به دادا چل کومه ته لا چې خپل ته بلاند کی او بلام بیا براکه الله دې خوشاله کا الله دې خوشاله کا الله دې دینه نور مې بدرنګ وو الله دې را باندې روو روا او کو زما کار دی وکو کنه طالب هم بیا زخ کوله شان میړو ګورم استا په شان ټیک دا دا کله ما تک په ما د میړو وخت تیر دی بلتي خدا به سید سید ځا زلالم دا زه ولګ تم شرانو قدر کولګ تم شرانو قدر تا بول ما دې چک جو تا ته وکان نه ته پته نه لا دې دې نه نور ما بدرنګ ولاړم خاطر زه
مسلمان مار بدی اخری پسنگلو کی گرزی دار اگلو ما چارا توی پیسی راغلی دی نما تے وی وت بوز بیا گ انٹی وتا وی کچھ شی وتا دس شی پیسی تبی نجری ترا کدی خوا یار یو خستا سو خود دا خدا تعالی نک بختو دا غلان ول نه غواړم دا لانی غواړ خدا بیا وځی کار روزگار نه کوي بس بی نظیر په چې دا بی نظیر نه غواړ نه دا خدا پاک نه ول نه غواړي دا سوي دا تاسو په کیسه مې پوي کا چې چاته دا لارنګو کما ته خدا ډو کامل دنه جوړ شو دا خدای مسلمان او هغه دونه پاسانه ورکړه راته وی وی ته بیا غا انټی کې دا خودی کلی کلی پارم به بر وړ بر سړی بک نو ستا خودونه عمر نه دی دا دونه درې کاله کې خدا زم ته د پاتې نشه دا وره دې کې دا لس کاله کې دا ته نشه برابر وړي نو ته په کړه له منډه تر لو واټ کو ته آرام لمه یارا سبا دا ته وین دا سه کار دی دا تر وړ دې منډه برابر دا غزان سره کا دا دونه پاسان نه کیږي دا والا چه دا بی‌نظیر نه غواړی نو زرداری نه ولی نه غواړی زه به دله درکم دواګانې کوم دا شناختی کار دوک نه کی درې ورځو کې بیا دا نه شي جوړولې غواړی او کنه به دا زری نه نه غم شي شینتی کاډم روک شي وته نو څنګه نه ولې خې او کړه دې په زم زم ها ها پس کټ کې دام لال کوم قدراله چې چې کې را څنګه چلې څو غړی مړی خو دې نه ریکړې سوچا غړی یرا وړ کوم یا قبل روان درځي پوتاله در کله می بیا نه دی کړي ها ها کو دا پر دو خل نه داسې نیم چر قدر تی خو زه ګولې د وی راته چا دا کړي هغه پکې ولی نو چې پاله نه تا کوم تاسو کوی زه دا وګانو کې مې اسه دا صحیح ده زه لا دې مل زه زه نه لاړم داسې چا کار وامه پرې پټو ماټو خان ته میو پچا پچا چارې کومې پچو بل چانا پیسے غریب سڑے کی زبردست نو کله خو خیمنګ مې ستان سره کې ټیګه کې کنه راځه کنه دا پراپرټی کار کوم دا چې مې درنګ غشتې هغه کې دا کانې راخی چې بل او مې پکې یو نیم کړو په په یو راست ما له الله پاک راکړی نو بس دا سې کارو کې چیرې موږ لم پکې په یو دغه کی سره کړو یو کار نه کړ ډاکټر صاحب دا مخامخ نه دا غزین نه دي چې دې کې د دکانو کومه را دکانو کومه خپل شته کنه ها هغه مو سره کړو زرا ګرځو نه ځکه کار مار بم کو اله کده خوده مسلمان چې تاسو کار کوي ما نه بنځي دي کې تاسو له دې سه وای دا غدا کنه نو بس دا غدنه دا سه کارو کوم ځکه مې ما سره 500 کسان د پروزګار دي بس پروزګار دي مونږ هم پکې وړو وړو تم شو باقي به ناس ته باندې دا کدا سه غټم شو نه ګر زه ګوره لګ ورزش کوم دا ګوره زما شپې ته کال عمر دي ته و سره کنه اخو دي خوشالي شکر الحمدلله په کبډي نشي راته نور حالات کړي شکر الحمدلله دا سه کارو کا زما غد وی برول کې ګوره ختم شو یار اغه ډاکټر صاحب پریسر به ملک بو جاته خو ډیره مزیدار نور ډیر خو کارو بس الله دی خیر وکړي بندر راولې گا خو ما له خصوصي کوشته به دار به تیار کړ الله دی خیر ان شاء الله غو بندر راځه ډیر مزه ډیر مزه هر مره شربت باندې ما دی درمن شي په الله ګران شي
تاسو رولا ته بدا سي کارو کې کنه ما ذکر کوټي کدار راغي او به کار ته شاته د درنګونه د غونډه سره بوته لګه کې زه زما زما اسلام آباد ته زما غوړې درې ورځې تیرو دلته کار داسې دار څو د غونډه د اوجرا د هرڅو د روره زمانه لري زما د راتلو پر ځای ستا دي دا ته زوس ګرمي ده لیره د شینکو مسلمان دومره خو چې توپان راشي نو دومره جامې د سړي نه وباسي دلته خو چې څوک راځي جوړ جامې وباسي او بربند ځي برګه ګورم خو چې چینی د برکوزېږم اوس څنګه پساتې راله ساس کو په دې باندې اریانې مه چې واپس په ځمه سکې چې جامې دلته پرېږدمه خو د دنیا جامې دي د بل چا هغه به واچو ای اسی کورکول بابا نو استاد دلته سکول چې تر هغلی راتللیو د غر په سر دې ځان مړکاو ولا لا لا راشه کنا راشه کنا دلته ټول خلف جانې پرخې دیو د دې تلې نه ها ما تا پته ولګی دا سم د صادق دی ګټاپ دی ته وګور هر قسم شیز پاکشتري را ورا چې ما ته پته ولګېد چې دا چینه ده ها دا باندې سې ځکه واچو مې مطلب څو خزان لا واچای کړم نو سړی باندې وای چې خاله کې بیا ځان لا وچ واچای وچ سره سره دې کو دان مراجره کزا لام بمې اله کښینا دا راته وې کنه چې دا سکه د خدای تعالی کم بخته په ما باندې خارښت یو هل تا غترو راته یې نه غابې صدا غبیبي ولا شه د کورکول بابا په چینه کې ولام بوي جامیل ته پرې ده او بیا د قشان دی راځه وي الله به دې خکی تاسو رولا د تاریخ خل د داس قامه خل نه د په مزګو کې داس نه لري شوی ستاپ مزګو کې ډب شي ها لیوانې دي سي لیوانې به تای ښا خوله به دی واه دغه یو کړی دا زما ټوپک مار دی ستاپ ټوپک مار نه ما نه چا به دی ما ته چر چا ویلی لیوانیان تاسو دلته چې څوک راځي دا دومره خلکو چې جامې ستی دي هغه لیوانیان چې څوک راځي کنن په دنیا کې خو هر قسمه د دې مثال د ځنګل دی هر قسمه خلک شته خو تاسو دا خبره چا کړل ما دلته غترو روکا واستاسو یا سترګې پټی کړو یا خواله شي ها زه دلته لام بما په ما خارښت دی خدای تعالی نیک بخته چې خارښت مو نه کړو لار شه پیسې بدل زده درکم چې دا ډاکټر له لار شه د سکن ډاکټر وته وای د چمړي او دې باندې دی یقین نشته په دې وبو دی یقین نشته په دې وبو باندې دا خو مو بده دا چې خلاص کی چې نه را او دا ګوره زمونږه غلطه خې دا ګوره دلته راځي دا جامې واڅون دا تاسو خو کار کوي دا به دی خو ته ملې را لې او زما خارښت دی نو زه زبانه ما خولل ته تاسو لا چې کوم یو کس دې د سیکو ته ما ته سره کې لا پونو کایا ما په سره راشه دا وایې ها خو یا به یو خنم کاګه کې ولاسونه بدیم خو دې دې کاګه کې لا پاک سړون نه غار څه ته ګوره هغه پور راخندې خو بد لا پاک ځلی له سر سترګې دا کو پړګ دا دماغ در کړی دي اسې مرچکی ما ما خبره ده تکوما دا وګوره کنه یې ډیری ته وګوره لیک خو خزم لمبلې دي چاغه خزم بیا کپړې چولې و کنه خو خو ته و تاثیر لا وګوره دا شرف نه دی نه دا نه یو نه کنه یو واځي دا خو پرې دا منتل دي دا نور خلک هم دا شرف نه دی دا غلط کار نه دی ګوره زیارتونو لته راځي غابه شي دوا به وکړي خپل مور او پلار ټول مسلمانان ته دوا وکړه هغه خو ځان له دوا محتاج دي نو څه وکم نو زه خو دوا مې هغه ته وکړو را لمه ول چې نه کې بولم به مو کپړې به پرې دمو دا خشان باندې بولم به نور دا پیسې واله ولار څه ته دا غو ډاکټر له ورشه ته چملي ډاکټر نه خو غره دا بدن په دیړې کې به کټ کوم از حاصل کی آی مړه یا سترګې پټکاو یا زز لامبه مړه ما ته خا پیرې تر ویلې وي ډاری کوسه سړې ټیکي کی ډاری هغه کوم من دانو دي ټول را دغه تا وې زنه کوډ جا دغه پاتې ګل کوا چې سره خو هغه کوا را د چدو تاثیر زما مړه لګي عمر چا کې ما ما سيده ځان نه پړه تپړه تا کې بس سيدي ویلې لا غدي ویلې لا اله کې د مرچکی محمد خبرم رښتیا و چې زوس جامع وباسم او لغړ روانې مکنه دا دونه دنیا خلک چې راغلي دي دا خو لیونیانو چې راغلي دي مسلمانانه چې زه دې کې ولم به مو جامع پرې دم زب بیا زم سکی اډو لام به منه مړه امرچکی ما مړه نه
15000 روپۍ میوړي هغه پچی ورځمه مال خپل پیسې راکا ډاکټر ته بزانو خیر مرچکی مامو